با خون کې خدای تعالی په نامه زرنوس د کوونکو سلام په خیر راغلې هیلمندې ما چې تاسو ټول جرندز د کوونکو روغو جوړ وسيګي هغه ستونکو چې ما سره په ټولګي کې د تاسو خاصسي هو استاد په خیر راغلې یې شککر چې په خیر راغلی نو درسته به هم چمتو ولای لری نزوخ په لواسټ پایلو مخکله د چز دکون کورشم تاسو ته نو ولواسټ پایل کوم یو لنډه کتنه خپل په تیر لواسټ باندې کوو چې 350 دکون کومګه په تیر لواسټ کې د سشي په حق له با سکر مونګه په تیر لواسټ کې د دې په حق له با سکر چې څنګه کولای شي یو نارمل توزیع تر سره کو یا د نارمل منحني موزده او توزیع څنګه مونګه کولای شو په دې حقلمه تاسو ته با سکر د نارمل توزیع تابع مو استاد کړله او دا مهمه څه کړ چې څنګه کوله شو دا, دا فخيو نو هیلمنده ما چې تاسو ټول کړن زکون کې تیر لواس 19 زده کړو سیږي او کوم برخه د ستونز منا پاته نوي نو تیر لواس زده کړې مو استاد عفريت لواس زده کړې نو د تیر لواسونو پتاقي بیا هم راځو د احصای د برخه یو بل مو استول لو, لو چې مونږه بعد نه نورځي په لواس کې د سش په حق لبا سکو د نارمل تاوز د مونهني په حق لیا د مونهني لاندې مساحت په حق له او همدارنګ د دا هغې د ستانډرد کاول په حق له بهاسو کوم زمونږ ته ملاتړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاغی تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ دا چې مونږه tabulated یا د یو ترسم شوی منحنی او د ایکس محور او یا هم په خپل کې د دوو منحنی غانو ترمنځ یا په ټوله کې ولښم د یو منحنی لاندې یا د یو منحنی په واسطه اېحت شي سطح مساحت مونږ کولای شو محاسبه کوو نو همدارشه یو نارمل منحنی یا یو نارمل توزیه هم لزان څخه منحنی لري او د هغې په واسطه اېحت شي سطح مساحت هم محاسبه کولای شو د سټیټिस्टیک په واسطه د ټیګرال پوښتنه چې موږ دغه برخه باندې په ریاضی برخه کې برخ په بر تفصیل سره مو بحث کوله د ټیګرال پوښتنه کوله چې دغه مساحت محاسبه کوو خزه كونکو دغه مساحت انټیګرال پوښتمه حساب کو د دې ترڅنګ مونږه کاولې آه... شو یو مونهني چې نارمل نو سیګیا یو مونهني چې سټانډرد نو سیګیز کاولې شو هغه سټانډرد کمه څنګه کاولې شو سټانډرد کمه نو دغه آه... لپاره چې بارشه په دې ټوله باندې به محاسبه کو نو د 300 دک تب د 290 څخه تر 205 سل وختمه پانه پورې اړه ونده نو راځي چې خپل واسط پایل پا کو خس د كونکو تاسو یو نارمل منحني ترسیمولی شئ تاسو په هیغه یو نارمل منحني کوم ډول شکل لري دی یو ځنګوله په شکل سره د تباسترش یو نارمل منحني ترسیم کوم دا شېفې کې دا یو نارمل منحني کېږي چې مونږ په دغه شکل سره ترسیم ولشو فز دغه منحني وګورئ ستکه اونکو دغه منحني یو برخه شکل احاطه کړي مثلا د سطحه دغه منحني په واسطه احاطه شوی سطحه مس ز کاولیشن ما د همدغه سطح هي س 313 کما د همدغه سطح هي مساحت 313 کما د دې تر څنګ د مسا چي مساحت 313 کما ز ست شي ترتیا لرم د نارمل مونهني تابع ترتیا لرم د نارمل مونهني تابع مونږ په کوم شکل سره ویلي مونږ ویلې چې یو پر اس جذر د 2 پای یو پر اس جذر د دو پای ضرب ده ای په تاوان ده منفی یو پر دو ضرب ده ایکس منفی ایکس باندې پر اس دا شیدز د کوم کو د نارمل منحنی تابع ده چې غواړم دغه په تابع په واسطه د اې حات شبي سطح مساحت تر لاسه کوم نو ز څنګه محاسبه کول شي ما ول خوبید دوه نقطه معلومي وي مثلا دغه دوه نقطه تر مینځ یو دټکه یا وردا ټکه د دې ځای مچې 1 سی او ټکه د ته همای مچې 1 دو ټکه نو د مساحت د محاسبه کول لپاره زس شي تا ارتیا لرم زده کولونکو س انټیګرال تا ارتیا لرم نو ز څنګه لیکم ز لیکم چې اف ای د کوبو کوم نقطه ترمنسی یعنی کله چې متحوول د ایکس یو سها کچنۍ او همدارا د دا ایکس 2 څخه کچنۍ او د ایکس 1 څخه لوی وی زیچ کله مساحت محاسبه کوم زو ما انټیګرال د سشي یو پر اس جزر دي 2 پائی ضرب د ای پتوان د منفی یو پر 2 ضرب د ایکس منفی ایکس باندې پر اس ایکس یو نتر x دوapore په دغه شکل سره زده محاسبه کولای شم یا هم ست کوونکو زپدی ډول سره کوم انټیګرال د تابعې کمه نارمل مونهني چې پدی برخه کې x x بار او s شیدز زکوونکو دلته مو ته حاوی لندې او دي x د x یا نتر سپورې x دوapore په دغه شکل سره زده کوونکو ز کولای شم محاسبه کم د مونهني لاندې مساحت محاسبه دا مساحت محاسبه اوس یو منهني کداشي د کوونکو شاو سیګي یو منهني دلتا کداشي نارمل نو سیګي کداشي دلتا ستانډرد نو سیګي چې ستنده نو سیګي څنګه کولشم د ستانډرد کما ز دلتا راځمه دغه فرمول نه چې زایټ مساوي کیږي لسه شي زنه لسه شي سره ایکس من فی ایکس بار پر اس زېټم سره کېږي ایکس مالفي ایکس بارے پر اس دلتا د دې څخه ګټه اخیسته شو او یو مونهنې زو ستانډرد کاولې شم چې دلته د غځېټ د ستانډرد متحوّل ایکس څه ده ډیټا ده یا معلومات چې ایکس بار څه شوی اوسط ته او, او همدا رنګه اس څه ده میيري انحراف په دې ډول سره ځکول شم لدې نا ګټه وخرم اوس کچري تاسو تابع وګورئ تابع په دې ډول د تابع په دې ډول د ځکهونکو یو پر s جذر د 2 پای ضرب د e په توان د منفي یو پر 2 x منفي x باره پر s بوس داغه دا کو بخښځه د كونکوس شرغله اكس منفي اكس بارے پر اس نو د دې پر ځای ز نور څه واځ کوله شم د دې پر ځای د كونکوس نور دا څه واځ کوله شم چې یو پر اس جذر د 2 باي ضرب د ای پتاوان د منفي یو پر 2 ضرب د زاید نو په دا غ شکل سره کوله شم ز ست شهید تر لاسه کوم ز یو استاندرده منحني تر لاسه کوم standard مهني په دې ډول سره زکواله شمازه محاسبکه ما چې دلته په دې برخه کې مې دا ټول د دې د غټي ټاګان یا د دې هغه معلومات شي که مه ته ریمان ته د سش خو نه کوي هغه متاسو ته ویلی او دغه ته تاسو آشناسته اوس دغه د زیت قیمتونه از د كون کومنګ نشي کوله په هره برخه کې جلا جلا محاسبه کو نو د کتاب کې مونږ ته سشي را کول شوې دي په کتاب کې مونږ ته دولانه جدول را کول شوې دي چې دلته د زیت قیمت کله چې اشاریه دار او سیږي کله چې یعنی دسه اشاریه دار او سیږي چې د صفر څخه کوچ نه او سیږي او د سه اشاریه دار او سیږي چې د صفر د یو څخه وی اوسېږي د دوی دغه قيمتونه څنګه محاسبه کول شي مونږ ته دغه جدولونه په کتاب کې راکړ شي بي دي دغه جدولونه څنګه په ګټاغښتنه چې مونږ ته کار اسانه کوي کولای شو خپل یو منهني ستانډرد شکل ته ورو پوس کچې زه را شمه تاسو یو مثال حل کوم پدې برخې څخهونکو یو څه باید مونږه په نظر کې ونوسو هغه دا چې دغه ما د لای ا دغه تابع کې دلته مورابه لري نو دا چې د برخې مورابه شو نو دلته دا, دا زیټ هم مورابه کېږي د درسنګ مونږه په دې برخې کې چې هم وليکل دلته بدیتم مورابه ورک او دلته هم پیت مورابه ورکو دا هغه برخه وه چې زما یاد او چې دوه دلته مورابه نن خځه کونکو په دې شکل سره د مونږه تر لاسه کړو مونږه مثال لرو مثال د ډول دا مثال په دې ډول ده وي په یو فابریکه کې د خلون د نوشابه یا د نوشابه د بوتلونو د ستگاوي داسې تنظیمه شوې ده, ده, ده چې په هر بوتل کې 902500 مليلیټر نوشابه وي واچول شي یعنی هر بوتل باید 902500 مليلیټر نوشابه بوسته تاخ شي سوسه د دیتا 900 د 5 مللیتر نو شابه په واسطه باید ټاکشي په داسه هلکه چې داس ته په دغه د ستګا کې د شي ځین وخت کمنو شابه واچي په یو بوتل کې د شي ځین وخت ډیره واچي خو په ټوله کې میاری انحراف سمره د زكون کومياری انحراف سلور مللیتر ده اوس ان میاری انحراف سلور مللیتر ده وای په کچېره یعنی وی کچری د 10 یو بوتل وی یا 100 میلی لیټر د 10 میلی لیټر هغه سره جامه کی نه 900 سوسو کی نه 900 پاک 500 میلی لیټر کیږي یعنی د 902 500 نه تر 900 پاک 500 میلی لیټر نو شبا په یو بوتل کې اچول کیږي یعنی لومړنۍ ډیټا سمر داس دکونکو دزګا څنګه تنظیمه شوی 92500 ورستۍ ډیټا سمر د 98500 اوسطی کچیر زوټاکم اوسطی یا ایکس بار هم بیا هم شکیږي 92500 مليلیټر کېږي فز کچیر وی تاسو د همدغه بوتلونو سره څخه یا بوتل پورته کوي او دغه بوتل چې تاسو پورته کوي سمر د دې احتمال شتون لري چې دغه بوتل کچن شابه مقدار د سمري د 950 سنه تر 975 ملي لتر بریږي زوست تاسو ګټر لاسکاولئم زته کوونکو په لمړي سر کې زه چې غواړم دا وګورم نو دا باید سيز ستانډرد شکل توړم چې ستانډرد شکل توړم زځایټ نه ګټم زځایټ نه داسي چې اكس منفي اكس باره پر بار اس وس دلتا زګور ما یو د ټایمنه 9025 د ټایمنه 955 یعنی چې د ایکس یو وای ما او د ټه هم ایکس دو وای ما نو ز وای ما چې د ایکس یو د محاسبه لپاره ویم زیټ یو ایکس یو قیمات می 9025 منفي ایکس بار یا اوسط پټول کې سمره د ځکونکو 9025 تقسیم پر میاری انحراف سمره د سالور نو 95850250 پر سالور حاصله شو کیږي صفر کیږي رسمه د سشي قیمت ته زائد دوه قیمت ته زائد دوه قیمت کې زباید اكس دو او واي من اكس دو منه 100 شپاک 50 منفي اكس بار 9825 925 تقسیم پر څو سلور نو no, لدې ج... چې څخه کچیرې زو صورت ساده کم حاصله سلور کېږي تقسیم پر سلور بیرته حاصلې یو کېږي خاص دونکو بص دا زېد قیمت په ټوله کې کچیرې زو غوړم ولي کومه ده زغېد قیمت د سشینه د یو او همدارنګ د سفر ترمنز د تعامل کې زکه چې لمړنۍ ډیټا میچ محاسبه کړه صفر د دویمه ډیټا میچ محاسبه کړه زیټ یو شو وڅ د صفر او یو ترمنز د تاسو راشي کتاب ته مراجعه وکې کتاب کې تاسو جدول تر کړ شوی دی دا کله چې وي صفر د غزاټ د صفر او یو ترمنز حرکت کې یا بدلون کې د دی قیمت به سومروي د دی قیمت دلته ځکهونکو صفر اشاریه 3 سالور yau 3 دومره کیږي خا دا مې وځدسه تر لاسه کړو څنګه کولای شو مې احتمال د دې محاسبه کمه چې دغه زیت د سفر او یو تر ماینز دا یعنی زه څنګه لیکلای شم زوایما چې احتمال د دې چې دغه بوتل تاسو پورته کوی په د سفر او یو تر ماینز وسيږي یا د 92500 نن 95500 وسيږي تاسو څنګه دا محاسبه کوی تاسو وایي چې پی z z 2 - p z y دلته ز تاسو ته د لیکل شم p z 2 سمره د زده كونکو یعنی p y - p صفر صفر او یو قيمه تاسو د جدول څخه تر لاسه کول شي یعنی کله چې زیټ یو وی حاصله ستو د کله چې زیټ صفر وی حاصله ستو د کله چې زیټ یو وی زكون کو حاصله صفر شاري 3 سلور یو 3 دي او کله چې زیټ صفر وی حاصله صفر دي نو کله چې دا محاسبه کوم صفر شاري 3 سلور یو 3 او کله چې زیټ دي احتمال په فیصدي باندې تر لاسه کوم فیصدي باندې نو سلور دي شړ یا یو دری فې ساده د دې احتمال شته د بوتل چې تاسو پورته کوی د 950 تر 975 مليلیټر نوشابه پدې کې وي نو ده همز د کوونکو دی یو منهني لاندې مساحت تر لاس کاول او همدرنګ دی یو منهني ام په ټوله کې وای لشه ما چې دی یوې مون نه هني ستانډرد قبول چې مونږ په دغه ډول سره قبول شو دا محاسبه کو نو هیلمندای ما چې تاسو ټول ګراندز د کوم کی پلواس باندې پوښی ویوسیږي او کومه برحت است ستونزونه پاتې نوی درس مو ذکر او استاد ډېر ښه پختہ نشته او خپرینچ لوس ذکر پښتون هم لری نوره به 16 كون کو استاسو کوراني دنده پلور استاسو کوراني دنده دا, دا, دا چې 215 سال وي ختمه کیږي د كون کو 215 سال وي ختمه پانه کی کچې تاسو پام کوي پورستي برخه کې تاسو پښتونې در کړ شي وې دغه پښتونې چې ډیټا تاسو درکړي کوله شي د 30 غټه وختلې او دغه تابع یا د منهني سټانډرډ شکل تواړوي او دته برخه ان دغه مساحت هم محاسبه کوي د 15 د 7 د سماده نو دا زموږ د نن ورځې د ا سید برخی یو لواست تربیه یو نوی لواسته پوري ټول پلوې سيختم تعالی سپاره د بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو